د WooCommerce کم سیټینګ چې و د هغې موږ ایکسپلوریشن کوو او هغه روانو په WooCommerce کې دا کم آپشنز چې و دا موږ کتو دلته کې سټیټس دی دا دوه آپشنز پکې پاتې شوي وو سټیټس او ایکسټنشنز نو سټیټس نه مطلب دا زموږ د ویب سایټ کم ریپورټس چې دي هغه ریپورټس چې د ویب سایټ صورتحال څنګه دی څه مسله خو پکې نشته نو هغه ټول چې دي د هغې ځای نه چیک کېږي ټیک شوه دا د هغې سټیټس دی موږ چې کوم رست اے پی آی دغه کول نو دا د هغې یو آر ایل دی مطلب په دې باندې به هغې ته دغه کېږي اکسس کېږي ټیک شوه خو دا د یو آر ایل دا دغه دی ریسورسز اے پی آی پیکیج دغه شانتې د دې ځای کې نه موږ ته هغه دغه ښایي چې میموري لیمټ څونه دی هغه ټول هر څه په دې سټیټس کې ښایي څه مسلې پکې هغه پکې موږ ته ښایي چې دا مسلې دي پکې دا دې تاسو سالو کوئ که څه لایبرریز میسینګ څه میسینګ هغه دې ځای کې نه شو کوي بیا ایکسټنشنز د ایکسټنشنز مطلب دا چې WooCommerce لپاره یو بل پلګین مطلب چې دا د WooCommerce فنکشنالټي کې بهتري راولي او هغه دغه کوي لکه سبسکرپشن شو بوکینګ شو ممبرشپ شو دا ډیفرنٹ ایکسټنشنز دي چې دا د WooCommerce هغه دغه ښه بهتر کې که فرض که تاسو خپل دغه کې د بوکینګ سیستم ایډ کوئ یا سبسکرپشن سیستم نو هغه ټول د دې ځای کې نه د اډانس او د ایکسټنشنز هغې ته ایډ کولی شئ د دې نه علاوه چې کوم دی هغه پکې بیا نور آپشنز راځو دلته کې د پروډکټس کوم آپشن چې دی د WooCommerce نه پس دلته د پروډکټس آپشن دی پروډکټس آپشن ایکسپلور کوو نو دا به په نیکسټ ویډیو کې سټارټ کو زه په دې نه کې هم څه انټروډکشن کوم لږ شان پروډکټس چې دی دا هم سمپل دغه دی پوسټ دی په ورډپریس کې اصل کې چې تاسو دا کم پیجز ښکاري کم پوسټ ښکاري کم پروډکټس ښکاري دا شو ټیک شوه بیا په دې کې فرض که تاسو خپل ویب سایټ جوړ کړئ پورټفولیو او هغې ته پورټفولیو آیټمز ایډ کوئ دا ټول چې دا بای ډیفالټ پوسټ وي ټیک شوه پوسټ وي خو بیا د هر یو پوسټ ټایپ مختلف وي مطلب دې لې پوسټ ټایپ ورکړئ لکه دا کم یو قسم پوسټ ټایپ دی دا پروډکټ پوسټ ټایپ دی که زه پیج ته راړشم په هغې کې به هم ماته دلته کې پوسټ ټایپ ښایي دا کم قسم پوسټ ټایپ دی دا پوسټ ټایپ چې دی دا پیج پوسټ ټایپ دی که زه پوسټس ته راشم دا کم پوسټ ټایپ دی نو دا پوسټ ټایپ چې که نه هغه پوسټ وي دا بای ډیفالټ پوسټ ټایپ چې د دې پوسټ وي نو که فرض که طور ته میډیا دا هر څه ایډ کړئ ټیک شوه نو دا میډیا پوسټ ټایپ شو لکه دا میډیا دې ته ایډ شوه دغه شانتې اوس موږ پروډکټس ایډ کوو او هغه د هغې سیلینګ به کوو نو دا پروډکټس چې دي دا ټول شو پوسټ ټایپ پروډکټس نو پروډکټس د دې ځای کې نه ایډ کېږي منیج کېږي په نیکسټ ویډیو کې به هغه نور په ډیټیل ګورو چې ایډ کوو به څنګه او د هغې آپشنز څه اویلیبل دي نو د دې سره سره خپل پریکټس هم کوئ دا ټول آپشنز ځان هم سایټ جوړ کړئ دوه درې مختلف جوړ کړئ څه مسله په راځي بل سټارټ کوئ هغه پکې سالو کوئ نو دا به د پریکټس سره ښه په اسانۍ سره په ذهن کې کښېني او ستاسو په دې باندې عبور حاصل شي پوره